لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك بختور دی هاغه خلق چې د حج په لار روان وي زیارت د حرمینو خود رب عظیم احسان وي ډیرو محترمو په دې کلام کې د حج مکمله طریقه لیکل شوی تاسو اوریدئ شئ आवाज وړاندې کې په ډیره مینا جناب محمد فاروق صابر او لیکونکی دی ډیر محترم رور عمران معاویه امید لرم چې تاسو د خوښ لوړ به وګرځي والسلام چیزی لکم خوانا احرام و تڑی گرانا مقام د یلم لمنا یا خیبر پختون خوانا مقام د یلم لمنا یا خیبر پختون خوانا احرام او تلبینا پد ممنو بازی شیانی زیارت د حرمینو خود رب عظیم احسان وی زیارت د حرمینو طواف چې وکړي ګرانا د ښکلي بیت الله نا شروع حجر اسود نا ثابت د قدر دانا شروع حجر اسود نا ثابت د قدر دانا دا هر طواف شروع کی خبوسا یا استلامی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسانی زیارت دا حرمینو ملتزم سرا پسنگ دعا بکوی زیاتا طواف نه بد بګورې کړي نفل دوار کاتا و طواف نه بد بګورې کړي نفل دوار کاتا مقام ابراهیم سره بولاړ هر مسلمان زیارت د حرمینو خود رب عظیم احسان زیارت د حرمینو بیاس کل دید زمزم داوی در رب کرما جنایت نبزان ساتے لزمیگی در ندما جنایت نبزان ساتی وائی لزمیگی در ندما چی سائی پاکی وشی دا عمر خود کرانی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسانی زیارت دا حرمینو آتم د دل حجیتا ویلیوم ترویاشی طواف چی پاکی وشی مبارکا ابتداشی و طواف چی پاکی وشی مبارکا ابتداشی ساہر منزان بط پکی مصرفا ہر انسان وی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسان وی زیارت دا حرمینو صافان تر مروا دا یو چکر پراشی مشکل لگی بیا ورستا پکار دی اول داشی و مشکل لگی بیا ورستا پکار دی اول داشی د او چکر خپل کوي چې هلته کې روان وي زیارت د حرمینو خود رب عظیم احسانی زیارت د حرمینو پینځواړه منځونه مینا کی چې اداشي بیا مخته چې لګلاړ شي شروع مختلفه شي بیا مخته چې لګلاړ شي
شروع مزدلفه شي بیا دین با شروع د عرفات زی میدان وی زیارت د حرمینو خود رب عظیم احسانی زیارت د حرمینو عرفات حضیر فرض دا دی رکن د اسلاما پا مسجد نمرا کے خطبہ وی اماما و پا مسجد نمرا کے خطبہ وی اماما دا حجت الوداع خطبہ یدگار بد جانان وی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسان وی زیارت دا حرمینو ماسپوخین تراسی دل دی وقوف دی تر سحرا دش پی وقوف چنوی جنایت شمرگی یارا و دش پی وقوف چنوی جنایت شمرگی یارا مقاد دعاگانو دلوی فضل در رحمان وی زیارت در حرمینو خود رب عظیم احسان وی زیارت در حرمینو مسپوخین مزدیگر منز پایو وخشی اداشی پا سنت دا پیغمبر با عمل حل دستاشی و پا سنت دا پیغمبر با عمل حل دستاشی مخامزد پارب مزدلیفی پلو روانی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسانی زیارت دا حرمینو پا وقت دا مسخوتن چی اتاشی مزمخاما و دشپا مزدلفا کے تیرول پا احتراما دشپا مزدلفا کے تیرول پا احتراما جڑا ادعا گانی پت رب غنی سبحانی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسانی زیارت دا حرمینو مزدلفین 49 شگے منا پلوری اڑل دی و مزدلفین 50 شگے منا پلوری اڑل دی سحر مزنا بد منا تراسی دل دی و سحر مزنا بد منا تراسی دل دی بیا حل تپا منا کی بوشتل دل شیطانی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسانی زیارت دا حرمینو داورز دی دا اختر کاول پکی درکارا چی نهر پکی وشی رازی شی پردگارا یا چی نهر پکی وشی نو رازی شی پردگارا بیا خلاقاو یا کسر انتخاب حلتا آسان وی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسان وی زیارت دا حرمینو واتوافی زیارت کاول دی دا حرما شروع حجر اسودنا کاول دی محترما و شروع حجر اسودنا کاول دی محترما پدرو اشوات کی رمل پکی نور مزل پشان وی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسان وی زیارت دا حرمینو او زیارت دا حرمینو زیارت دا حرمینو زیارت دا حرمینو زیارت دا حرمینو زیارت دا حرمینو
باقی رمی همشتا دے آخر تواف یدا دے دا ورځ د دعاګانو دا ورځ خود ژړا دے و دا ورځ د دعاګانو دا ورځ خود ژړا دے دا زکا چې دا ورځ د حرم نه د هجران وی زیارت د حرمینو خود رب عظیم احسان زیارت د حرمینو بیا تلل دی مدینه تا دی کور می د جانانا لازان رت گران دے شازان می تری قربانا ولازان رت گران دے شازان می تری قربانا وادرود سلام سرابتی رول دغا گزرانی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسانی زیارت دا حرمینو کاشی ټول خوندنا جمع خودی خوندتن راسیگی عمران معاویہ وائی دیر زڑمی ورتکیگی یا عمران معاویہ وائی عمران معاویہ دیر زڑمی ورتکیگی نور جوان بپا عجم کرتا جڑ لک زندان وی زیارت دا حرمینو خود رب عظیم احسان وی زیارت دا حرمینو بختور دی هاغه خلک چې د حج بلا روان وی زیارت د حرمینو خود رب عظیم احسان وی زیارت د حرمینو خود رب عظیم احسان وی زیارت د حرمینو